الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها اللہ رب العالمین احکم الحاکمین دا بے شمار حمد و ثنا لائق دے دا اللہ رب العالمین ذات دا ټول مخلوقاتنا دا ټول انساناتنا دا ہر چانا ډیر لوړ دے اللہ رب العالمین پا دی انسانانو باندی بے شمار انعامات او احسانات کړی دی خاص کر دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امت اللہ رب العالمین ډیری اسانتیاوی ورکړی دی او الله رب العالمین د محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم امت په بهترین امتونو کې شمارل دی او د نور امتونو غوره امت هغه د محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم دی. الله رب العالمین د دې امت سره ډیر زیات شکړی دی په دې شو کې الله رب العالمین یو بهترین تحفه چې محمد رسول الله او د هغه امت ته ورکړې ده تحیه من عند الله مبارکه طیبه الله رب العالمین د سلام دا ډالۍ دا تحفه هغه زموږ امت ته ورنصیب کړې ده د سلام احمد او د دې فضیلت په دې باره کې موږ خبره شروع کړې ول مخکې پروګرام کې مور د سلام او اهمیت او د هغې د فضیلت متعلق څه خبره وکړله او اوس په دې پروګرام کې ان شاء الله مزید خبره کوو چې د سلام په اسلام کې څومره زیات اهمیت دی صحابه کرامو د دې څومره اهتمام کوي او دا د انبیاءو سنت دی د محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سنت دی صحابه کرامو په دې باندې عمل کوي او ټول مؤمنان لپاره دا عمل لازمی دی الله رب العالمين ده إبراهيم عليه السلام باركي فرماي هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام وياد كي هاغا وقت كلا إبراهيم عليه السلام تمل مانر على أو دي مل منو بدبان سلام ويل أو إبراهيم عليه السلام بجواب كي سلام ورتو ويل وقر ده إبراهيم عليه السلام ده وقت ده سلام رواج دي فرشتو د ابراهیم علیه السلام باندې سلام واچوي د هغه په کورنۍ باندې سلام وویل او ابراهیم علیه السلام هغوی ته سلام ورکړي ځکه الله رب العالمین چې آدم علیه السلام پیدا کړي هغه ته دا تحفه ورکړله او ورته ویې فرمایل چې دا ستا دپاره ده او ستا د اولادونو دپاره ده دا یو بهترینه ډالۍ ده چې السلام علیکم ورحمت الله براء ابن عازب رضی الله عنه فرمایي وی امرنا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم بسبع وی رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم مشته د و کارونو امر کړی دی ځکه د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم چې په یو شی باندې امر وکي هغه د واجب پر برخه راځي هغه داسې لکه فرض چې وی فرمایل چې عیادت المریض اول لازم کار هغه دا دی چې یو مسلمان برا ولاړیږي د بل مریض پوښتنه وکړي یو مسلمان ورور دی مریض دی ستا کلیوال دی مریض دی ستا د محلي ملګری دی هغه مریض دی لازمه ده په دې مسلمان باندې چې ځان ته مسلمان وي هغه به ورځي دې پوښتنه وکړي ځکه سیرت کې راځي چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم کله چې په لارې باندې تیرېدی یو یهودي ښځه ول هغې به هر ورځ دا کچره راغورځول په نبی صلی الله علیه و آله وسلم باندې د کور ګندونه به راجمع کړي او غورځول به یو ورځ رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم تیر شو چې وی کتل چا ور باندې شی و نه غورځوي پښتنه وکړه چې هغه ښځه نن چیرې ده خلک ورته فرمایل چې هغه بیماره شوی ده رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم د هغه عیادت ته ورلې پښتنه ور باندې وکړه سبحان الله د دې عیادت د وجه نه هغه ښځه اسلام قبول کړ وګوره زموږ اسلام د اخلاق او دین دی
اسلام د مینه محبت دین د الفت دین دی. نو عیادت د مریض کول دی، مریض باندې پښتنه کول، هغه د دلاسه ورکول، هغه تسلی ورکول، د دې حکم رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم کړی دی. بیا فرمای راته وی فرمایل چې و اتباع الجنائز، ستایو مسلمان رور دی مړ سو ته هغه جنازې کې به شرکت کړي، جنازې ته به ورځي. بیا ورته فرمایل و تشمیت العاتس، چې کله یو څوک پرنجی وکړي یا نژی وکړي او هغه الحمدلله وایي، ته په جواب کې ارحمک الله ورته وایه. دې حدیث کې دغه رنګه ورته فرمایي و نصر الضعیف، یو انسان د ضعیف دی، کمزور دی، مالی حالت یې کمزور دی، هغه سره مدد وکړه، کومک ورسره وکړه. هغه کپړو ته ضرورت لري، هغه ډوډۍ ته ضرورت لري، هغه د ماشومانو پرورش ته ضرورت لري، ده سره کومک وکړه. وعون المظلوم، د مظلوم مدد وکړه. یو انسان د مظلوم دی، هغه باندې چا ظلم کړی، زیاتې کړی دی، تیری ور باندې کړی دی، دې مسلمان مدد وکړه. بیا ورته فرمایي و افشاء السلام، سلام به عام کا. او آخر کې ورته فرمایي چې د دې سلام نه وروسته یو څوک یو چا قسم کړی، ابراء المقسم، یو چا قسم کړی چې قسم په الله زدا کار کوم، راولاړ سه دا مسلمان بری کړ دې قسم نه. مثلا یو سړی وایي قسم په الله زه بدن زر روپۍ خیراتوم، لیکن هغه د دې وس نه لري، دا پیسې ته ورکړه، ده په ځای باندې الله په لار کې ورکړه، دا قسم دنه بری سي. نو دې حدیث کې براء ابن عازب رضی الله عنه فرمایي مقصودی خبره چې رسول الله موږ ته حکم کړی چې افشاء السلام، سلام عام کړئ، سلام په هر مسلمان باندې وایس، که ته پیژنې کې نه پیژنې، که ستا تعلق والا دی، که ستا جان پہچان والا دی که نه دی، که ستا د محلې دی که نه دی، که ستا د وطن دی که نه دی، که عرب دی که عجم دی، که تور دی که سپین دی، هیچا بابین کې فرق نشته، سلام به ورته وایې. انس ابن مالک رضی الله عنه فرمایي و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم راته فرمایل ولیا بنیا اذا دخلت بیتک فسلم علیه، چې کله کور ته ولاړ شي نو په دوی باندې سلام وایه، دا به ستا دپاره هم برکت وي، ستا د کور ولا دپاره به هم برکت وي. وګوره دا سبب د برکت دی چې کله یو څوک کور ته ننوځي سلام دی وایي، په خپل کور والا باندې سلام وایي، اهل عیال باندې سلام وایي چې السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ځکه سلام دا یو دعا دی، یو قسم ته دعا ورته کوي دی اهل عیال ته. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي ستا د پاره بم برکت، ستا د کور والا د پاره بم برکت. دارنګه بل حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي او سلام عام کوي د دې لپاره چې ستاسو لوړ ښکار شي، په دشمن باندې ستاسو اهمیت زیات شي، په دشمن باندې تاسو لوړولي راشي، ستاسو سربلندی راشي، په دشمن باندې ستاسو بالادستی قائم شي. ځکه چې تاسو سلام عام کوي، ستاسو مابین کې اتفاق او اتحاد رالی، مینه محبت ما بین کې رالی، بغض حسد ختم شو، عداوت ختم شو، نو دشمن ته ټول په یو صف کې یو ځای ودرېدل. او که مسلمانان په آپس کې سلام نه لري، تعلقات خراب دي، یو بل ته سلام نه وایي، نو دشمن خو هغه په موږ باندې فورا اٹیک کولی شي. دشمن به داسې حمله در باندې وکړي چې تهس نهس به دي کې. لیکن که مسلمانان په اتفاق او اتحاد ودرېږي، په دشمن باندې به ډیر اثر وکړي، او موږ سربلندی به قائم شي، بالادستی به قائم شي. او بل یهود و نصارا هغه زیات بد چوری نفرت چی کیږي د مسلمانانو سره، چې حسد کی هغه د سلام د وجې نه کوي. امام بخاری رضی الله رحمه الله په ادب مفرد کې ذکر کړی دی، د عائشه رضی الله عنها روایت دی، فرمای ما حسدکم الیهود علی شیء ما حسدوکم علی السلام والتامین. و یهود او نصارا ستاسو سره پر بل هیڅ شی باندې حسد نه کوي، سمره چې حسد هغوی په سلام او په امین ویل سره. سبحان الله محترم ورونو، چې کله یو څوک سلام ډیر زیات کوي، سلام کوي، بل مسلمان ورته سلام وایي، دا دعا ورته کوي، یهود او نصارا په دې شی باندې ډیر سوځي، هغوی حسد کوي، بغض او عداوت شروع کوي ستا سره، او بل په امین ویلو باندې په لمانځه کې څوک امین وایي. د فکر خبره ده، د فکر وړ خبره ده، کم مسلمانان ورونو چې په لمانځه کې امین وایي، بل څوک چې په هغوی باندې ټوکی کوي یا مزاق کوي، یقینا هغوی دپاره یېره پکار ده، بیره پکار ده، اس نه چې الله رب العالمین د یهودو نصاراو په سب کې شامل کړي.
اکثر خلق په امین ویلو باندې خنداګانی کوي، وای تاسو رامباړې وای خپل منځونو کې، تاسو شور شرابه کوي. او حالانکه دا کار د یهودو نصارا او د ځکه یهود نصارا چې دي هغه د مسلمانانو سره چې نفرت کوي، حسد کوي د سلام او د امین د وجه نه. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي و یهود تاسو سره حسد کوي صرف د دې وجه نه چې تاسو په مابین کې سلام کوي. روایت پکار دا دی چې مسلمان د یهودو مخالفت وکړي، د نصاراو مخالفت وکړي، د کفارو مخالفت وکړي، بل په سلام کې دا فکار دی چې سلام کول دا سنت طریقه ده او د دې جواب ورکول دا فرض دا واجب دی چې جواب ورکړي. دا د مسلمان د حقوقو نه دي، ځکه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي د یو مسلمان پر بل مسلمان باندې شپږ حقوق دي، په هغه کې یو دا دی چې سلام جواب ورکړي. ځکه الله رب العالمین قرآن مجید کې ذکر کړی دی چې څوک تا باندې سلام وکړي د هغې نه بهترین جواب ورکړه، که بهترین وي د هغې په شان دې جواب ورکړه. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها او ردوها، که یو څوک تا باندې سلام وکړي د هغه نه بهترین جواب ورکړه. یو څوک تا وایي السلام علیکم، ته ورته وایي السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته، او کنی کم از کم د هغه جواب خو ورکړه. څوک چې د سلام جواب نه ورکوي یقینا دا د کبر علامت دی، او الله رب العالمین هغه څوک نه خوښوي څوک چې کبر کوي. الله رب العالمین د هغه انسانانو سره نفرت کوي څوک چې کبر کوي. محترم ورونو، ډیر خلک موږ لیدلی دي، خاص کر په نن عصر کې، نن زمانه کې، هغه ملوک مشران خلک، د کلی ملکان، پروفیسران یا کوم وزیران چې دي یا منسٹران چې دي، هغوی د سلام بالکل هیر کړی دی. یو مشر به ناسي، یو ملک به ناسي، ته به سلام ورته واچې، دی به صرف تا ته سر وښوروي یا به صرف لاس درته پورته کړي. د دې دا بالکل دا طریقه غلطه ده، دا طریقه کار د اسلام طریقه کار نه دی که یو څوک تا ته سلام واچي الله رب العالمین حکم دی د هغې نه بهترین جواب ورکوي، او که ته جواب نه ورکوي یقینا ته د ګناهګار ګرځې، دا د ګناه موجب ګرځي چې څوک سلام جواب نه ورکوي. او دې سره په زړونو کې هغه نفرت پیدا کیږي، بغض او عداوت پیدا کیږي. او خاص کر نن سبا زمانه کې یو څوک چې سلام چاته وکړي هغه جواب کوي ورته وایي هلا هلا یا حیاک الله یا ویلکم، دا شی زونه د سلام نه دي. سلام جواب په سلام سره کوي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي هغه څوک زموږ نه دي څوک چې د یهودو نصارا مشابهت کوي. ذکر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي چې د یهودو سلام کول چې دي هغه الاشاره بالاصابع وتسليم النصارى الاشاره بالاكف. یهود چې سلام کوي هغه صرف په یوګو ته سره اشاره کوي، او نصارا چې سلام کوي هغه په چمبې سره اشاره کوي، دا خپل لاس داسې کوي. او رسول الله فرمایي چې دی یهودو نصاراو مخالفت وکړي. محترم ورونو، یقینا دا طریقه غلطه ده، مسلمانانو کې رواج ده چې موږ چاته سلام کوو لاس داسې ورته پورته کوو، بلکې سلام په خوله باندې ویل لازمي دی چې السلام علیکم ورحمت الله. دا د یهودو مشابهت دی چې څوک صرف لاس داسې پورته کوي یا خالی په ګوته باندې اشاره ورته کوي. د دې ممانعت راغلی په اسلام کې، اسلام داسې جواز نه ورکوي. یو څوک تا ته سلام کوي ته خالی سر ورته شورې دا نه روا ده، یا خالی لاس پورته کوي دا نه روا ده، بلکې په خوله باندې ورته وایي چې وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته، هغه ته به د سلام جواب ورکوي. نو دا په ځان کې تا ایمان راوسې، دا ایمان دی، دا اسلام دی. او دې سلام د وجې نه د مسلمانانو مابین کې هغه مینه محبت راځي، بغض او عداوت به ختمیږي. ځکه یهودو نصارا دا غواړي چې مسلمانانو په مابین کې اختلافات راولي، مختلف اختلافاتو کې په آپس کې اختلافات را پیدا کوي. دا نه خوښوي چې مسلمانان د یو بل سره مینه محبت وکړي، هغوی د جوړي، هغوی د خوشحالي. ځکه خو یهود په دې باندې حسد هم کوي زموږ سره، هغوی د دې وجې نه حسد لري زموږ سره، په زړونو کې سوځي چې دا مسلمانان ولې په یو بل باندې سلام اچي. یو حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي و اذا سلام د الله رب العالمین د اسماء اوسه دی، د الله په نومونو کې یو نوم السلام دی، سلامتیا والا، د امن والا. نو فرمایي وای چې تاسو کله په یو ځای کې روان یاست، یو چا باندې تیر سي، په هغوی باندې سلام ووایاست. کچیری هغه خلکو جواب درکئ
او تا ته فرمل چې وعلیکم السلام ورحمت الله، الله به تاته هم اجر درکړي، دوی ته به هم اجر ورکړي، او ستا اجر به دوی نه یو درجه زیات وي. او که چیرې هغه جواب درنه کړي، ستا په ځای به بهترین مخلوقات جواب ورکړي چې هغه د الله رب العالمین فرشتې دي. د انسان په ځای جواب ورکړي دي مسلمان ته، چې څوک چاته وایي السلام علیکم ورحمت الله، نو فرشتې ورته فرمایي وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. د الله رب العالمین سلامتیا دې په تا باندې وي، د الله رب العالمین رحمت دې په تا باندې وي، د الله رب العالمین برکات دې په تا باندې وي. ابو شریح یو صحابي دی، د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نه پوښتنه وکړل، ول اې د الله رسوله، قل لي عملا، ماته یو داسې عمل راوښیه چې هغه زما دپاره د جنت موجب وګرځي، سبب د جنت وګرځي. صحابه کرامو کې دا یو تړپ موجود و، هغوی په زړونو کې به یو درد و چې څنګه جنت حاصل کړي، الله رب العالمین هغوی ته څنګه جنت ورکړي. ورته وی فرمایل ماته داسې طریقه راوښیه چې په هغې د وجې نه زه جنت ته ولاړ سم. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته وفرمایل بذل السلام و اطعام الطعام، ول سلام کوه خلکو ته، مسلمانان ته سلام کوه او خلکو ته ډوډۍ ورکوه. ځکه الله رب العالمین قرآن مجید کې حکم کړی په دې باندې چې اے ایمان والاو، چې کله تاسو کورونو ته داخلیږئ تر هغو پورې چې اجازت مو نه یې اخیستې او په کور والا مو سلام نه یې ویلی نه به ورځئ. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه کار و چې هغه قرآن باندې عمل کوئ. چې کله کور ته ننوځئ دروازه به ټکئ، اجازت به اخلی، او د اجازت نه وروسته به سلام وایه چې السلام علیکم ورحمت الله، په خپل اهل و عیال باندې سلام وایه. دې سره برکات راځي. لکه مخکې چې ما ذکر کړ، انس رضی الله عنه ته رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې خپل کور ته ننوځي سلام وایه، دا برکت ستا دپاره او ستا اهل و عیال لپاره. که سلام نه اچوې هغه مابین کې برکت ختم شو، د قرآن مخالفت وسو، د محمد رسول الله مخالفت وسو، د اسلام مخالفت وسو. ځکه دا د صحابه کرامو عمل و، دا د محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم عمل دی. د محمد رسول الله صحابه کرامو د هغه ملګرو به دا عادت و چې په خلکو باندې به سلامونه ویل. عبدالله ابن عمر رضی الله عنه به بازار ته صرف د دې دپاره وتی چې سلام به خلکو باندې وایي، او الله رب العالمین هغه ته اجر ورکړي. او دا سلام کول د مسلمانانو په مابین کې هغه کم معیار چې دی، هغه د مشارکت معیار چې دی، تفرقه چې نشته، هغه باندې راځي. وګوره ټول مخلوق د الله رب العالمین مخلوقات دي. په دې کې که تور دي که عجم دي، که تور دي که سپین دي، که عرب دي که عجم دي، فرق نشته دی مابین کې. ټول یو شان دي، ټول برابر دي. نو که بادشاه راولاړیږي په خپل غلام باندې سلام اچوي، د دوی په مابین باندې په دوی په مابین کې بیا تفرقه ختمه شول. د سلام د مسلمانانو په مابین کې هغه برابروالی راولي. که امیر دی که غریب دی، که مسکین دی که ضعیف دی، که بادشاه دی که گدا دی، که کمزور دی که زورور دی، دوی مابین کې فرق هغه سلام دی. چې کله دوی دواړه یو بل باندې سلام کوي، نو دا دواړه بیا برابر دی. دوی مابین کې بیا اختلاف نشته. دواړه د الله رب العالمین بندگان دي، دواړه د الله مخلوقات دي. او که چیرې انسان د بل انسان باندې سلام نه کوي، هغه ته سلام نه فرمایي، دا هغه انسان په زړه کې به دې مسلمان ته بیا څه راګرځي؟ هغه په زړه کې څه خیال تصور کوي، څه فکر به جوړي ځان ته چې دې سړي ما باندې سلام نه واچوي، نو زما به څه ژوند دي؟ د دې سړي نه به زه څنګه امن حاصل کړم؟ جنت کې به جنتیان یو بل باندې سلامونه وایي، یو بل سره چې ملاویږي سلام به اچوي. هلته به نه نشئ څوک، نه به هلته هغوی په مابین کې بغض وي، نه به کینه وي، نه به حسد وي. هر طرف ته به د سلام ډالۍ ویل کیږي، السلام علیکم السلام علیکم. نو محترم ورونو، د مسلمان دپاره سلام دا یو شعار دی، دا د الله رب العالمین د طرف نه یو شعار دی. د الله رب العالمین یو خاص تحفه مسلمانانو ته ورکړې ده. یهودو ته الله رب العالمین نه ده ورکړې، نصاراو ته نه ده ورکړې، مشرکینو ته نه ده ورکړې، نور اهل کتابو ته نه ده ورکړې، لیکن د محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم امت ته الله رب العالمین دا ډالۍ ورکړې ده. ځکه دا داسې ډالۍ ده چې انسان په دې باندې سبب د غفران ګرځي، سبب د مغفرت ګرځي،
سوک چی سلام کئی اللہ رب العالمین آگا انسان تا مغفرت کئی پا دی بعد درجات زیادی ری عائشہ رضی اللہ عنہ فرمائی وی رز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ماتا فرمائل چی عائشہ جبریل یقرو علیک السلام وی جبریل علیہ السلام پا تابان دی سلام وائی عائشہ رضی اللہ عنہ پا جواب کرتا فرمائل چی وعلیک السلام وعلیہ السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ فحق باندې الله رب العالمین سلامتی یا دې الله رحمتون دې الله برکات دی جبرئیل امین علیه السلام د اسمان نه را شوکیږي او په عائشې رضی الله عنها باندې سلام وای نو وګوره دې سلام څومره اهمیت دی څومره فضیلت دی انبیاو په خپل مابین کې سلام ویل جبرئیل علیه السلام محمد رسول الله ته سلام ویل عائشې ته سلام ویل دی صحابه کرامو یو بل ته سلام کول نو محترم ورونو راسی چی دا وعده وکړو چې موږ به سلام عام کوو خپل مسلمانانو ته به سلام وایو سلام کی فرق بنه راولو که خپل دی که پردي دي په هر چا باندې به سلام وایو ان شاء الله راتلونکي پروګرامونو کې د سلام متعلق به مزید خبره کوو الله رب العالمین دی اول ماته او بیا تاسو ټولو ناظرین ورونو ته د عمل کول توفیق ورنصیب کی هذا واخر الدعوانا ان الحمد لله رب العالمین السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.